جلال آباد ښاروالۍ له لوري د کراچۍ لپاره ځانګړی ځای جوړ شو چې سړکونو پر سر به یې تازه میوې او ترکاري خرڅول. ننګرهار ښاروالۍ دغه اقدام هغه وخت وکړ چې کراچۍ زیاتېدو له امله ښار کې ګڼه ګوڼه بیخي ډېره شوې وه. دلته کراچۍوالان د ښاروالۍ په دغه پرېکړه نه دي خوښ او وایي چې دغه ځای دوی لپاره مناسب نه دی. مسکینان له حق ورکړه، حق خدا نه دی. والله چې موږ په دې کې تنګ یو، په دې حالاتو کې قسم په خدای چې تنګ یو پکې. زمونږ دا غوښتنه کې دی چې میوه نه چلیږي، والله چې دا کوم نه چلیږي، دلته نه چلیږي. موږ له خپل خپل ځای نه شته، د هر څه موږ له خپل خپل ځای نه راکي. چې کوم بارانې کراچۍ دی، هغه چې کوم راغلي دي، نوي خلک دي کراچۍ وانی دي، هغې له داسې منتحب کې وردیږي که نه که نه چلېدو. موږ نه خو موږ زاړه خلک، موږ دې ځای کې چې کوم دی پنځلس کاله شل کاله ما په دې درمسال په چوکې ډېره پروشي کړې ده. زما د کور الله دې وګوري، څه دې ته دې ته دې مشرانو ته دې علماو ته دې ته څه سوال کوم ته. یو ډنډمه څوک چې دا ګډوډي کوي، د هغې کراچۍ دې ونیسي، هغه دې لرې کړي. څوک چې ګډوډي کوي، ټول ښار ډک دی، هر لختي په سر باندې ټولو کراچیوانانو ته ځای پیدا کېږي. خو دا مشکل خپله دولت پیدا کړی موږ ته. دا نن کډوال لپاره هغې پسې هلته کلشنکوف راغستي، دې نو پسې دلته موږ پسې کوته کې راغستي، موږ چېرته لاړ شو؟ دا بسوانی خو تل من من کورن تلا سره کرو چې کرا چې ونه کورن تلا سره تاسو دا ار یو کور تلا شي کې به کور کې وړه شته کنه شته. شاروال دې مسولیت نه لري چې کور کې وړه کړي شته. والي دې مسولیت نه لري چې کور کې وړه شته کنه. ته چا کور ته ونه ده جوړ ته چا خوري چې نه خوري څه خاورې خوري. د خروالې مسولین وایي چې ټولې هغه کراچۍ چې د سړکونو په غاړه ترکاري یا تازه میوې خرڅوي یو منظم ځای ته راټولېږي او نور هیچا ته اجازه نه ورکول کېږي چې سړک په غاړه کراچۍ ودروي. نن نه وروسته به د سبزۍ او د فروټو بازار به همدغه ځای کې انشاءالله او آینده دپاره نورې ساحې چې په ښار کې کومه ګڼه ګوڼه ده چې د هغې سخرو دو سرکه ده، چپرهار اډه ده او لغمان اډه ده، هلته هم د ولسونو او د دولتي اداراتو شکایات زیات دي. موږ ته وخت په مخ په کتبي شکل باندې مکتوبي شکل باندې موږ ته دغه هدایت کېږي دغه ساحې تاسې کنټرول کړي. نو قدرمن ښاروال صاحب دې دپاره ډېر قوي پلان نیولی چې دا کار به نه کېږي چې هر څوک موږ ساحې نه پاڅو او هغوی کور ته لاړ شي، ځکه غربت ډېر دی او بېوزلي ډېره ده. باید موږ دوی ته د کار زمینه او هغه ځایونه چې په اصولي شکل باندې یي قانوني شکل باندې دوی ته ورکړل شي، آینده به نه موږ سره مشکلی، نه به ولسونو ته، نه به دغه کاروباریانو ته. پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.